کوم ځکه چې دا مشاعره ډیره زیاته بختوره مشاعره ده. په دې باندې زه خبرې کوم، خو د ټول نه وړاندې زه د سات ډیره زیاته مننه کوم چې دومره ښکلې ماښامي عیسای جوړه کړم. زه د خپل ملګري د زبیر ډیره زیاته مننه کوم، د عادل سینواري، د رفیع الله کلیوال، هغې سره طیب الله رودوال هم ډیره زیاته مننه کوم چې د تورخم نه تر دې خوست راوستم. دا مشاعره ډیره زیاته بختوره مشاعره ده او د هغې وجه ده او غټه وجه دا ده چې زمونږ د شاعرانو هم دا خوب و، زمونږ د اسلافو هم دا خوب و، زمونږ د مشرانو هم دا خوب و چې د لر بر د یووالی دا مونږ وینو. دا زما دپاره هم، دا د جاوید شاه درمان دپاره هم، دا د مجیب زلمي دپاره هم، دا د غزل مومند دپاره هم دا لویه د خوشحالۍ وخت دی. دا چې زه چې د قامي یووالي کوم خوب وینم، زه د هغې دپاره دا یو ستر قدم بولم. زه سات ته د زړه د تل مبارکباد ورکوم، سات ته د هغه بلکې د شملې د مشاعرې چې څومره هم همکاران دي یا د رابطې کمیټې چې کوم غړي دي، زه هغوی ته زه داد ورکوم، د زړه د اخلاصه داد ورکوم. ځکه چې د خوست ښکلی ولایت د پیر محمد کاروان ټاټوبی، د مطیع الله توراب مسکن، بیا پکې د قندهار، د ننګرهار، د پکتیا، د غزني، بیا د هغې نه خوا د ننګرهار، بیا پسې خواته د پېښور، د چارسدې، د صوابۍ، د شیرینګل، د برول، بیا زمونږ ځوانان، زمونږ ملایان، زمونږ ملا مفتون، زمونږ ملا بسمیل، زمونږ ملا غزل مومن، زمونږ د لر بر شاعران دا یو ځای نو یقینا دا ډېره ښکلې مشاعره ده. په سټیج مې دومره ښکلی شعر لیکلی چې د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کو. مجیبه درمانه خوستیان وایي د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کو، ته رڼا د ستورو راوړه مونږ به وینې د زړه در کو. نو ډېره زیاته مننه ستاسو مجیب. زما د نور مرګي د ډېر وخت نه دلته دي، زما په دې لنډو ورځو کې دا دویم سفر دی او دا د دې خبرې ضمانت دی، دا د دې خبرې ثبوت دی چې دا وطن زمونږ خپل وطن دی، دې وطن ولس مونږ ته مینه راکړې ده. دا زما په خوبونو کې یو دا هم خوب و چې زه د تورخم نه روان شم او تر بره د کندهار او داسې د خوسته پورې لاړ شم. زه سهار په 6 بجې د پېښور نه راوتی یم او دا هم ډېره ښکلې خبره ده چې سهار ناشته په پېښور کې وکړي او بیا په ننګرهار کې ساختي چای وڅښي او بیا غرمنۍ په کابل کې وکړي او د شپې مشاعره په خوست کې وکړي. یقینا دا ډېره لویه د خوشحالۍ خبره ده. زه د اسلامي امارت افغانستان ساتونکو ته مبارکباد ورکوم. زه د خوست د کلتور او د اطلاعاتو ریاست ته هم مبارکباد ورکوم، ځکه چې دا دومره مشاعره ځوانان خو هم ډېر زیات تکړه دي، خو دا څومره ترتیبات چې رانیول شوي دي، دا څومره ښکلي انتظامات چې شوي دي، نو یقینا د دې مطلب دا دی چې د ولایت چارواکي به ستاسو په شا باندې ولاړي. نو زه افغان ولس ته او زه اسلامي امارت افغانستان ته د دې ولس د خوشحالۍ او د دومره د یووالي د یو ځای د کېناستو مبارکباد ورکوم. ډېر شعرونه به هم وایم ځکه چې لږ وخت به ظالم، ځکه چې راغلی یم د لرې یم، زم د اوږد یم، سفر مې اوږد کړی دی او ستاسو حوصلې مې اوږدې دي. په شروع کې یو څو شعرونه وایم چې یو څو نوي شعرونه وایم، بیا به څه زاړه شعرونه چې لکه ستا مطلب دا دی چې څه ونه واپس لاړ شم. شعر نه وی چېرته پاتې کېږي. شعر چې په ننګرهار کې وی، غازي امان الله خان باغ کې چې یو شعر وی، خوست چې رسلی هغه زوړ شوی او شعرونه نه زړېږي. ټیک ده که چې د تورخم حالت زار یم لالي، د تورخم حالت زار یم لالي، له مودو بیمار یم لالي، د تورخم حالت زار یم لالي، له مودو بیمار یم لالي. او زه د بل امر ته تم یم، وطن خپل دی درمانه. زه د بل امر ته تم یم، وطن خپل دی ولاړ په انتظار یم لالي. زه د بل امر ته تم یم، وطن خپل دی ولاړ په انتظار یم لالي. او سروبی یم سرور رانه راساسي، سروبی یم سرور رانه راساسي، ننګرهار یم مزیدار یم لالي. سروبی یم سرور رانه راساسي، ننګرهار یم مزیدار یم لالي. او کم قیمته په پردۍ منډۍ کې سخا شوم، کم قیمته په پردۍ منډۍ کې سخار شوم، زه انار د قندهار یم لالي. کم قیمته په پردۍ منډۍ کې سخا شوم، زه انار د قندهار یم لالي. مننه، ډېره مننه مجیبه. زه کم قیمته په پردۍ منډۍ کې سخا شوم، زه انار د قندهار یم لالي. او د
پنجشیر او بدخشان د غرغمیم دا شیر عادل شینواری ته ډالۍ کوم چې د پنجشیر او د پنجشیر او بدخشان د غرغمیم چې د ټول جهان پکار یم لالي د پنجشیر او بدخشان د غرغمیم چې د ټول جهان پکار یم لالي او د پکتیا او د لوګر ارت سینیم د پکتیا او د لوګر ارت سینیم د پکتیا او د لوګر ارت سینیم ملنګ جان یم پچغار یم لالي د پکتیا او د لوګر ارت سینیم ملنګ جان یم پچغار یم لالي او بیخي ډډ یم مرغۍ مې غېږ کې نشته بیخي ډډ یم مرغۍ مې غېږ کې نشته د کاروان او خوست چنار یم لالي نن بیخي ډډ یم مرغۍ مې غېږ کې نشته د کاروان او خوست چنار یم لالي او دا شعر د خوست ځوانانو ته ډالۍ چې زه د لر یم ته د بر یې مونږ یو یو زه د لر یم ته د بر یې مونږ یو یو رانږدې شه در نظار یم لالي زه د لر یم ته د بر یې مونږ یو یو رانږدې شه در نظار یم لالي د غزل یو څو شعرونه وایم چې د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې وطنه واوره د دردونو ترانې مې راوړې د قام غزله د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې لاس ته راوړنه میس نشته جنازې مې راوړې او ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده کنعان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې او ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل دا شعر خوست ته ډالۍ چې ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مڼې مې راوړې مننه ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې یو طوفان په خپل ځای زل په خپل ځای زه په خپل ځای جناب طوفان په خپل ځای زل په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه شوې په لاسو کې ډیوې مې راوړې او هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاد دې کم هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاد دې کم ښار ته په خپل کار باندې تللی وم جوړې مې راوړې او ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه بس دې تر دغې مې راوړې شوې او تر دې مې راوړې د دې مشاعرې بله یوه خوندوره ګټه ده چې وقار مې په اول ځل واورېدو د هغه زمزمه مې واورېدو نو هغه ته هم ډېر داد او دې تر څنګ جاوید دلدار مې یو ځل بیا واورېدو نو د جاوید د دلدار د زمزمو خاصې مونږ لر بر ټول لیوني یو نو دا هم یو ښکلې خبره ده زه د نظمونه به ووایم غزلې ملګرو ویلې په شروعات کې یو درې بند یم چې ای د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدای دا زړګې به مې پړق وچوي که قصه مې درته وکړه من ای د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدای دا زړګې به مې پړق وچوي که قصه مې درته وکړه ملا مفتون صاحب زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی دیاره بی لهاره بی سنگاره ستا نظار پروردگاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن غرزیږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټونه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدای دا زړګې به مې پړق وچوي که قصه مې درته وکړه مننه زنځیرونو کې راګیر یم زنځیرونو کې راګیر یم بندیزونو کې راګیر یم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم ګیرې چاپېره رانه بلې په ورونو کې راګیر یم ژوند د پیغلې ډمې پیڅکې چورلکونو کې راګیر یم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د ملا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدای دا زړګې به مې پړق وچوي که قصه مې درته یو نظم ویمه
هغه دې زمونږ د لر او بر یووالي ته ډالۍ چې هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه ته چې پرې مین وې لکه زړه چې پرې مین وې هغه زه چې پرې مین وم لکه زړه چې پرې مین وم هغه تا باندې چې ګران و هغه ما باندې چې ګران و هغه تا ته چې جانان و هغه ما ته چې جانان و هغه تا چې ویل پیر دی هغه ما چې ویل پیر دی هغه ته چې مرید وې هغه زه چې مرید وم دا لا پرېږده په ځنګل کې ځانو ځانو جوړه وکړه ځانه ځانه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو تا ته یاد دی په ما ګرانه تا ته یاد دی په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا ته یاد دی په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا ویل هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی تا ویل هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی تا ویل هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی تا ویل هغه سړی پیږي ما ویل دغه سړی پیږي تا ویل ته پسه پوهېږي ما ویل ته پسه پوهېږي تا ویل ته ډېر بېوقوفې ما ویل ته ډېر بېوقوفې بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګریوان شو تا زه په کاڼي ویشتم ما ته په کاڼي ویشتې ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم ته خبرې په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو منه ګوره جوړ او ټول روان دی روره جوړ او ټول روان دی ګوره جوړ او ټول روان دی روره جوړ او ټول روان دی یو د یو سره یو کیږي بل د بل سره یو کیږي یو د یو نه قربانیږي بل د بل د قربانیږي ګوره بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو هغه ټول یو ځای ته غون شو چې د چا مفادات یو شو سیاسي جوړه روا ده مزلګي جوړه روا ده قانوني جوړه روا ده هاشمي بس د جوخ ته غاړه راکړه سمدستي جوړه روا ده قانوني جوړه روا ده مسلکی جوړه روا ده قانوني جوړه روا ده مسلکی جوړه روا ده بس د جوخ ته غاړه راکا سمدستی جوړه روا ده ګران دانش بس صفا شو تیاره ختم شو رڼا شو هغه واړه کتابونه هغه واړه نصابونه چې زما او ستا پر ضد ته ما ته تورولې زه تا ته تورولم په تاخونو کې پراته دي چغې چغې وهي ژاړي د یو بل بخانه غواړي پاڼه پاڼه سره یو شو پاڼو پاڼو جوړه وکړه زه چې دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړه زبیر زه بنلې ونه کېږم چې ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره معتبره ده باچا زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت د لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم منه زه به نه لیونی کېږم ډېره منه زه به نه لیونی کېږم چې ښه سم دم مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک د بسمیل صاحب زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونی کېږم منه زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی ویني ویني مالګې مالګې زه په خپل پرهر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم من زه به نه لیونی کېږم رونه کیني خویاندې ورکي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کې د دښمن کره یې بیایي زه چې وینم بوږنېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلان قتلیږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس وي د بل خپه وي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلیږم زه به
نه لیونی کېږم، زه به یو نظم وکړه د اخري دوه بندیم چې زه به نه لیونی کېږم. د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان پر وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي د ارمان پر وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي د حیوان پر وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي او زما او ستا پر وینو د اسمان لاسونه رنگ دي. هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده. بعضی وایي دا کافر دی، بعضی وایي مسلمان دی، بعضی وایي دا ملحد دی، بعضی وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی، بعضی وایي دا یې کړي، بعضی وایي دا یې وکړه، بعضی وایي دا دروغ دی، بعضی وایي دا رښتیا دی. بس خو ټول خلک لګیا دي، بیا به نور خلک پیدا شي، بیا به نور تورونه راوړي، بیا به تور خلک پیدا شي، بیا به تور تورونه راوړي، بیا به سپور خلک پیدا شي، بیا به سپور تورونه راوړي. ما به داسې رنګ کې پیش کی چې بیخي به زما نه وي بی ګناه به ګناهګار ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیایې تم د دوی سره ګویایې تم د دوی سره سلایې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم. مننه اخرې بندیم چې زه به نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بېزاره ته زما ځنې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې زه که لر یم او که بر یم د خپل ځان سره په شر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي مفتون صاحب قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوه زه هم پوه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي. یه دانشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم. ډېر ډېره مننه ډېر ډېره مننه.